مشتر په هوش کې خبرې کوه زه بیله بیله تاسو سره سم درویم زما خبره سره پر سره تاسو سره د ګلفانې دولت حاصلولو لپاره شوې ده د ایش دپاره نه بس ټیک ده زه خواسې د خولې خوند د بدلولو دپاره ایش کول غواړم چې دا د خولې دا ذایقه مې لږه بدل شي ذایقه دپاره زخر وخوره ټولو مله به د خولې خوند بدل شي دا څه چل دی دا څه وایم دا ولې خیر خو دی یار دا دومره انتظار مړ سړی وړه غونتې سندر وي تا خو د سم د لټې تان جوړ کړو سم دغه کوله څنګه خبره سټ شو نه نه ان شاء الله تعالی دا یاد خبره په جادوګری کې مداسي داسي د لګیره کدا سي چې ټول مله ویا ساتي تاسو راځي کنه راځي مخکې صاحب مخکې شلاتي وکارا ای وکارا چواز ته کوم نه سر لازم دوه ګور د دې بوتو سهال شو بندوبست ہم سلو رو دے اخرے او باقی گزار کے مائے جستا آغا ملمانا بم دا سینو نا تا آغا ملمانا ندی دیل اب چرگان کوفتی روجی او سویڈش تیارے او یو خبر میں وورا چھے تشمال گا بے سکی کو خوراک ندیو سکو کنا نو پتن خا کی بیدن کٹ کو کسنگ استا سو گئی بی بی جی تا جی کو پتن خا مالا گا کے دام سے تن خا رہا زر روپے میاش سر روپے میاش تا زر روپے می دینی کتا کم اخکاری دولت کاڑو لے دا اور یہ اسن دا سے کار را باندھی اون کی چ ہمیشہ ہمیشہ دپارم جیل کی بندی وے تا پرے دا کرونا من سر نہیں شکولے زمانہ نہیں خبر زم گورے کھلاڑی م کھلاڑی یو زل پہ پوی شم دا خدے پ فضل سر کنا نو تو گورے چ زدی سر کم لو بکو او یو خبر بلم لو گورے وے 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 دی گل پانی تو دختی اون خوے گی دی دوان گورے او بل تغلی دی غدی خراب دی سپدی ما کو کار گھوم رہا تھا مانو خیار نشی والے منڈا لگا منڈا نہ ہو چھ خوگی شو را را سو یرا دی خوان دی او یرا جی ما تو خدا سے خکر دل کجے د مختلف ہوٹل نم وزی پر اون لکڑی ڈاکٹر سوائے سر سے اصل کی گلپاڑ بی بی زنگا سیٹ سے وظیفو باندې مختلف زکه وته دا خوراک داسې ښکارې دو زهرا ولی را نغلا خیر خو اصل کې غوس ګاره نه و ذکر را نغلا سیر سیر تاسو چې هغه نوی ډیسیژن تیار را وخت دا پاره کې چکر خوراکې جی چې تیارې وینو چکر نو تیار ا دکره په بو پورې سورلې نه دی وړي او چې راځي نو بیا په پکې ولا چکر ورکم کنه ار سکه دی غوې مې ولی په بو کې پرشت سو ولی نشته جی سیټ سیم اوس اوس نوی نوی جوړ کړ او په پیښوګلو سره جوخ دی خدا اصل کې خبره ده کنه ونی دی مخه ته کنه زکه تاسو تخکاری نه بیا خو نږدې ده زر برا واپس شي نه جی واپس کې لګي سورلې کمی کنه نو ورځې بلې کې لګي خو جی تاسو فکر ولی کوي خو چې کله زموږ واده شي د خیر او هنیمون لزو کنه نو خپل تیاره کې به د خیر زکه لا کړی خیر دی په خپل باندې ایزی لاین لا بوزم او په خپل به لوزو ته بیګم شه چل به متو خیمه پایلټ هم دی خبر کنا اوے ما تا گور دوان رستو پاتی شو او مستر زتا سر بزنس کو بزنس ایش نا بس نو بس ٹھیک تا نو زبم بیا دا گلپانی بی بی سر بزنس شروع کم دسا بزنس زبا گلپانی بی بی تا ڈیر پخ وگا جا بکی ہوئیم
سبوي دا چې ستاده دولت او کارخانو حاصلولو د پاره دا ټول چلولتا سرا زورا وی بي کوي او مونږه سیټان نه فراډيان سو تما سره لوس کړی دي چې ته داسې نشې کولی نو تما سره د ايش کول لوز وکنا زما غړومبه لوز په پلوزي ګيني ټیک دا خو صرف ايش په در سره کو نو صرف د ايش د پاره قدرت ويم کنا خیر دې دو نمبر دی ایک نمبر ته می ضرورت نشته دی زکه چې واده خو زستا هم ته بلیک میلر سره نکو ٹھیک ده ها نو بس بیا لګه او خندا چې ستا دې خندا د دې دوست سره می دان آدان زړګې لګ په مسکا شي وای دا مسکا به داسي تو خو زسي او مسکا وکړه لکه چې کټه می خې ته مسکی شي بس نور می مزغه مخوره چینجن سیزونه زنه خوره تا فون کو کنه نه ذکر اغلم ما خو فون نکولو ما ویل یا سنا وزګار نه کنه خو بیا می سوچو کو چې نه دا خبر لګه ضروری غونت دا نو ما زکه فون کو وای څه دی یرا ما دا خبره کولا چې په جاپان کې زدي پاکستانیان د پاره یو یتیم خانه کولاوم کنه جی نو ظاهره خبره چې یتیم خانه باندې خو ډیره زیاته پیسې لګي نو تقریبا 3 کرور روپے خو بزو لګوم کنه نو پاری کې لږ غونتی کمې ما سره راغو پیسې کې کنه نو ما ویل زه خیر دا مدد بز ستانه واخلم لکه مدد برا سره تو کی څنګه پیسې دې پکار دي یاره بس اورګه زه تاسو کوم کنه چې پدې یتیم خانه په تقریبا څومره پیسې راشي کنه جی اورګه سپک سمورو کتن جاپان ملاوما ته په دې پوی شو چې ما په جاپان کې هغه سره لکه څه خبرې مو کې نه جی وای نه شو کنه ما ورته دا خبرې وکې ما وته دا ویلې چې په دې خو پوښتنه کوم ستاسو نوم په کې وانه شو ما وته چې دا یتیم خانه زده ګلپانې په نامه باندې چې دنو دا کوم جوړوم ها نه سیوی نو به دا خبرو کې لکه 3 کرور روپے خو زله کوم کنه نو بس 500 لک روپے چې کوم دي اوبه ته مال راکې یره ډیر زیات ثواب به دي موشي او ستا په نامه به کم کنه هم ستا دغه کې سبا چې پانت دې نو یتیم خانه کې خو پراته کنه او بل خبره ده الته ګوره دا اورنی دي تروړه دا خو پیخینه ملاوی غریبانان غرق شو تبا شو برباد شو نو زه یتیم خانی لبزي اول ته به کوم نه نو زه مدرسې خوراک مرق خو به ته د مفت ملاوی کې کنه اوس په دې کې مونږ سره ویل شو چې په دې غریب پیدا ها نه دا خبره سي چوس غریب ته خوده غریب کړي نو مونږ سره کومه لارو خو په هر حال دا سي صاحب چې 500 لک روپیا ستاله سي صحیح خبره صحیح ده کنه کدا 500 لک دي مال راکې کنه نو دا مسله به زموږ حل شي نو ټیک شو ناراضي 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 ناراضي